مولوی صاحب خبره بیانوله او غلطه وه ته به پاسېدلی او تا به په ادب او په احترام کې ویلی وی که نه چې ستا مسله غلطه نو والو ته څه ضرورت نو اوس ګوره د باطل پرست خو دا غوښته چې د کلي والو ته د دې حق پته ونه لګي خو د ده د قمقلتیا د لاسه ټول کلي ته د حق پته ولګي نو ځان یې به خپله تباه کړو الله دا حق په ناشنا ناشنا طریقو سره راښکاره کړي دلته یو کس خبره کوله ډېر ساده انسان و ډېر ساده مسلمان و زما سره قطعا نه لګېده مخکې دومره سخت تعصب هغه کې چې زما مخې له به دې سره راغی سلام به یې نه اچوه ما به کوشش کوو چې ده سره څه دوا سلام وکړم که الله یې ښه کړي او دا خبره هم کړې وه که جنت ته مې په شا بوځي که نه دی نو جنت ته نه ځم دغه جهنم مې خوښ دی دا خبرې به یې کولې بیا غریب په کشمکش کې پرېوتی دی دا خبرې به ورته رسېدې چې په شریعت کې دا مسله شتي او دا نشتي او دا شتي او دا نشتي بس دی د رفالدینو په دې مسله کې سوچ کوو چې د رفالدین شتي په منځ کې او که نشتي وایي دلته یو ملا دی چې نږدې دی د هغه خواله راغلی ګوره ما خبره دې پر اوسه چې الله حق څه خورئ هغه ملا پسې راغلی دی ملا سره ناست دی وایي مولوي صاحب صفا خبر راته نن وکړه لکه نور لیونی کېږم بلکل د دینداره سړي د دین سره سوچ یې ګورئ د دې دې مسلو سره سوچ چې بېدینه یې د هغه هېڅ پروا نه او ځکه یې خبره ساتئ زمونږ هغه سړی ډېر خوښ دی چې پرې دروازه باندې منډه وهي ځکه چې دې چې کله دینداره شي که نه دی سم مضبوط دینداره وي او دغه سړی نه دی هر سړي سره چې سټ اړی راړی په دې کې هېڅ هم نه وي او دا چې تښتي که نه دی په خپل دین باندې سخت غیرتي دی یېرېږي به د خپل دین باندې نو دی په کشمکش کې هغه ته وي مولوي صاحب اخرنۍ خبر راته نن وکړه شتي که نشتي بس هغه ورته ووایي ګوره مشر صحابي چې دی مشر عبدالله بن مسعود رضی الله دا څومره مشر صحابي دی هلته زموږ په ملک کې چې کله دا باطل پرست باطل ښایسته کوي نو دا مشر کشر پکې کوي مشر کشر مدینه مکه ډېر خلک کوي لږ خلک نه کوي پلاني صاحب په دې به کوشش کوي چې د عوام په دې راښکاره کړي نو ده ورته وی مشر صحابي عبدالله بن مسعود د هغه روایت دی چې هغه وی مونځ وکړو او په هغې کې دا دي چې په اول پیر کې رفلدین کړو بیا ونه کړو او رسول صم به دا طریقه کوله نو مشر صحابي څه وویې مشر څه وویې چې شتي که نشتي مشر وایي چې نشتي نو بیا کشر صحابي وایي کشر مالک ابن حویرث رضی الله عنه دا کشران صحابیان دي وائل ابن حجر دا نو ټول کشران دي کنه وایي دی په نهمه هجرۍ کې د رسول سره ملاو شوی په لسمه کې وایي دی وایي چې رسول سم کړي دي نو اوس ته سوچ وکړه د ده دا خبره صحیح ده که د مشر او که د کشر اوس په دې کې راټینګوي ښه هغه ورته بس مولوي صاحب پته ولګېده چې دا کول یې صحیح دي تندیله کېنه ته راشه کېنه څنګه کول صحیح دي وایي دا تا چې ووایي چې مشر کړي دي مشر نه دي کړي عبدالله بن مسعود خو پخوانی دی که نه نو هغه نه دي کړي کشران رسول صم په آخري ژوند کې ولې چې کوي نو مطلب دا چې هغه مسله منسوخ شوه په دې باندې د مشر هغه مسله منسوخ شوه په چا باندې په دې کشرانو باندې صحابه خو ټول دي که نه موږ خو داسې نه شو ویلی چې دا به کې بېدینه ده یا دته مسله نه ده یا نه مسلې خو ټولو ته یادې دي حدیثونه خو دواړه صحیح دي که نه هغه دواړه صحیح دي نو چې صحیح دي نو بیا دا ورته د داسې جواب ورکړی چې دا ګوره غټ محدثین ورکوي وی دا خو بیا صاحب صحیح ده شتي د نن نه به شروع کړو سهار لمانځه بسم الله او توکل په لوی الله هغه اوس داسې ټیټ انسان دی داسې ټیټ چې هغه د چا سره خوا دېخوا نه کوي او بل ډېر ساده انسان دی زه تللی وم پاکستان ته پېښور کې زما بیان و نو ډېرو زیاته ګڼه وه بډبېره کې نو هغوی دې سټیج ته پړی لګولی و چې څوک نه راځي دې سټیج ته نږدې هغه کس مې ولید هغه ناست و دې پړي سره خو نهایي تللی سعودي ډېر وخت مخکې تللی هغه کس مې ولید هغه دې پړي سره ناست بس هغه راپاڅېدو هغه کسانو منع کوو چې لکه ته سټیج ته خوښه مړه تاسو یې د اوسه پېژنئ د پخوا نه پېژنم راغی هغه سټیج ته راوختو ما سره غاړه میلاو کړه داسې یو مضبوط مسلمان یعنې هغه د مخکې نه د دین سره محبت چې به دا ما سره سلام نه کو دا خبرې چې دا د دین سره محبت و د هغه چې دا خلک زما دین خراب کوي خو سبحان الله
د کوم ځای الله د ته حق را نصیب کو د دې مولا په خله وته را نصیب کو هغه ته مشر نه کړي کشر کړي هغه به صحیح ده بس واضح شو دغه صحیح خبره هغه ته به ډیری چې وایي تراشه دي دروازې نه بسم راوته ته راشه خبره بیا کو هغه کس به د سره کو د کشر به مشر کوم او مشر بس کوم هغه کشر کوم خو هغه به سن کیږي نه